تیرو سلو روز راحت سی دلته کې باران دی او موسمی چې دی په شکال کې چې دی جمع جوړ دی سره سره د دې چې دا باران چې دی مسلسل ورېدلو موږ ورته جړی ویو او هغه سره چې دی ډېر خلک هم اغېزمن کړلو کوټې دخشي تر اوسه پورې چې دی تر اوسه پورې سفر کوم دی اطلاع نه وي راغلی خو دغه تاوان یې ډېر وله سفرونه چې دی دیوالونه راغستي دي او موسم ډېر ښکلی شو اوبو چې کوم چې دی زړې وي هغه وزېږېدلې واپس شروع شولې د اوبو ډېر یو غټه ذخیره وشوله خو راځئ تاسو ته موږ نن ښیو چې د دې باران وروسته څومره دا موسم ښکلی شو دا قدرتي ماحول درته ښیو امید دی چې تاسو پر دې ویډیو نه خوند اخلئ دا ویډیو لایک او شیئر یې کړئ ډېره مهرباني ستاسو